دا زمان غریب رور دا آزاد نه به ودریږي من ټول به کامیاب و دا زر خپل ام پی خپل ام پی به من ګډو نو می واخلای چې قوم تلک او دا زمان چې محمود اورپی انکل سره وو دا زمونږ ګرنمشر دی اوکې الیکشن مې وګاړه د خیره تر مې ان شاء الله تاسو په پټی کې یوې کوي از به تر دې یوې موټی نه سم او یوې به سره ډیر ښه انکل زمونږ ټول مشر دی ان شاء الله او دا زمیدار خلک پایدره او ان شاء الله دلته به ښه